Assalamu alaikum, welcome to Zama Republic. میں تو سر کرے یو کا بنی مشکل ایک منڈے کی عزیز یو او بار غلے دے ہویا خلی قیوم ہم دے قیوم دے او بار او تاریخ تیم دے غلے تاریخ تیم دے غلے سودو کئی کلی کے سونم را گلی دی ارمان مرا غلے دے ٹور گنا لگا بس اگے نہیں بابا دو پین دی علی دشمن اپے سے برا کرے او تاریخ تی اپ لے جی کوم دے او باد لوڑو اک نواز دی او دو جی کوم دے مویا بڑے رکیو کیم کے منڈی دا او دپل جی کوم دے دا گڈون دی اور ہومی دی نو بس اختر ته تقریبا درې ریزی پاتې شوې او دلته کې بر رش رو رو زیاتی جی هر چد محمود جوین شو ټولو ته سلامونه شیخ ہے بگی منڈے والی سر ریٹ صحیح چلی جی اچت ہے نارمل ہے تو معلومات کڑے کنا اس بے کو معلومات کڑے کھول تے چھ مو تعلق کسون ہو چھ رٹنا سی اچ دی ہے کنا ہاں انشاء اللہ نو رٹنا مٹنے اچ دی ہے نا ہاں جی ہر دی وی او مو خستو خالی گئی چھ کنا ہاں او مو خستو ویلے گروندی گروندی پرسے چھ ورسو گو کنا ورسو تو کنا ہے نا دیزے نہ زکو ولگی دما لاد مولا گوم کی دے شیلون دے سگنل کرنی او نو دلتا نو اول پورٹ زکو شو کرو ما دی زاز زاز سو او بای دی سو ہا سو اگا ہا تول تختار مبارک ایڈوانس دلتا منڈے تم یرو لو او دے دے کہ دو غیون دی تاریخ تے صحیح سے کا سگے سودا اوش و کنا دو میوا میں میشا ہو گستا ہے میں تم دیکھی دی چھ روے ودی بس ودی تو ہر سات اے خیر ٹھیک ہے تم دیکھی یہ پسو چاتا دیو گسو روشا دی پلا نو کہ چوبی اسٹو کا نو نو دیتا ہاں ہاں دو پسو 88,000 ڈیمانڈ سو کو 1,05,000 ڈیمانڈ کو او دو ہو یہ وہ شو 88,000 88,000 88,000 دو ہو یہ وہ شو تاریخ تے خستو ارمان کرے او یو لا کو 15,000 روپے ہوشتے ہو 88,000 الا کا سنگ چلے خانہ خبر ٹیلیفون دے جوڑے خبر ہو کہ بس دوا غویون او ہمیشہ مو وبستلا او یو غس یو بل پوتی دے کہ او خا گرمی دا او بس اللہ تعالی دے دوختہ تو خیر خیریت سره وکي امين او ولاد دی ټولو مسافرو مال شي موجا سرا امين بس ټولو مسافرو ته ایڈوانس عيد مبارک عيد مبارک او بس ټولو ته ډېر ډېر بلال سویټ برمنگم تر بلال سویټ سنټر برمنگم ایروه ما پختر کی خزا خزا به گپ لګو خا مهرباني سلام ریکا ووش وسو دو ای تو ول خو یی دغه وګنا نه نه دو سوره خریدون دا خلید عثمان ده خدا خلید عثمان تاریخ کوم یوده موته دا دی پلس سٹارټ کی چوی دوره دو پسو شو نو په 114500 او ډیمانډ سو کو ډیمانډ یغه کو 130000 130014 کی ووش وا از اوس مخ کی پز سم ها دو غوی جی کوم نه خدا دو غوی جی کوم نه دو ای تاریخ تی ده ارمان کرے اغه بل غوی جی کوم او ادي خلید عثمان دیو او دو تاریخ تے اوخستو 130,000 ڈیمانڈ کو او پہ 114,000 اوخستو مو تا تاریخ دا اپڈیٹ رو کو پخپلا او دو گورے ہاں ماشاءاللہ خز زبردست غوئے دے 130,000 ڈیمانڈ کو او 130,000 او وشو پہ 114,000 114,000 کے وشو مخ کی بسودی خیر اسرا نورم دی پلدی موسم لشگارم دے او اینی وے موی پکی گر ضرور ہو دور ہے دا غویان
ریټونه ډیر های دي پیرا تقریبا چې شو غویا خنه دغه د تاسو مو یو غویا پکې وشه د 114000 کی تاریخ ته اخستو ها څه پوزیشن ده کوم یو پښه د سو وی دوه چې راوې وستو 120 نو ډیر های ریټ یې یاره دو 120000 دی ډیماند کی ها مستر پدی موکا دغه اواد موجود دی غیرلی دی نسور ده مجید ده او اکنواز او باید حجی ازام ده او گرمی دی را تیر تا ایدی 120 یو بیخم شامی مختر صاحب سلامونه کوي غمجنه ګلاله ایڈوانس این مبارک مهتاب حسین لاجبر حسین حاجی صاحب جوائنٹ شکول ته سلامونه اختر مبارک ایڈوانس ظفریات اسد خان ارشد محمود حمزه کمال گاری خان راجا آصف صابر علی زید اسلام امیر زمان خان خټک امیر پټان نور زد گلما سوکا خا سلام علیکم سلام علیکم خیر خیر جی ٹھیک ٹھاک صحیح بس صحیح ہے خیر بس بس شد میں بھی تو ادھر تو سس ارشد محمود سلامونا یا عرفان اللہ تا محمد ارونو شاید اقبال لاجبر حسین صاحب سلامونه حاجی صاحب ریټ ډیر های دی او بس ګورو د کسانه خري او ان شاء الله ګورو بګي ا تاریخ ته چا غسورو ودی دو 114 کې یو غسورو 114 غسورو او نه چا او درونو عرفان اللہ سلام کہی وعلیکم السلام ایک کی ورتا ہوئے او ایک بی سی ڈیمانڈ کو ہاں جی ہاں جی نسے شہ دیکھو غوہ دیکھنے دا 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 گا اگلا دا گا کی دا چی رکوزی کو دا چی رکوزی کو ابا آپا خیرونو صحیح صاحب دے رو رہا صحیح صاحب دے خیلی طبیعت ہاں دو خیر اڈیر ہائی ریٹ ہونے یہ یہ دغه سو یی دغه تاسو کو شیخه کنه دو صحیح نه ده چې مخ کې لور دوم صحیح ده ریټ معلومات کوا کنه کاکا سور سور په دی کاکا ریټ څنګه ده کاکا یو لاک دین دی 125 مونا ماما دې نه هړ کوم په کار کې 125 دې ها سوچ کاوه دا وګرا دا دې 125 کو بل له کمنټ کې ودیږي خپل ریټ پوښوي دوبل رولو هارو رای دی سو دی ها ایک دس ایدی ایک دس دی ها ریٹونا ٹو های دی یرا ها نا او کرده با که کنه نستا خویله یو دوا دیو که تو نا او کرده دسته گیر چو پیرا ستره شوی بیا کسا نه ستره نیم ها مخ که لوڑو دا دسته رسا مخ که ها چو بی گوڑی
علاقه تیمور څنګه چاله تیمور سلام کوي ها وعليكم السلام تیمور راغلی وې نیر منډه تا کیم کې چدا او د مول چې کوم نه ریټونه ډیر های دی 120,000 ولا غویا خلې نو یک نه کام نشته دا وګوره دا دی پلس چې ویلور ده دا چوکور ته لګته سی ورنځې کا وه ما کنه مړه دا ډیر ولاړ دی صرف خو خای وردا دا 150,000 یی ها کوم پلس کوم نه اګوډی ته لوړو ګوډی ته ها مر نه سکے نو بس کای اوس د سر او با سر ګرځو او با په کې خویا خلی ما ته په لکیا دی ونه وای کنه ځی ورته وای او چې تا نظر کی دی ورته غا کا چې بس بوزوي سید رحمان سلامونه کوي شاهد خان جوائنټ شو او عیسی خټک سوکا شاهد په کړه ولا کوم ده دو شاهد ده یو دو شاهد ده یو الده کی ویډیو ګورې چار ور ده سمیر ور ده بس دو د دې جوړې دو خویان ته سو بوزه مرنه سب پوزیشن ده ګوره موډ شتا به کنه ګوره کا سو زدل تکیه ما خون نما دیګادی دیګادی پریچ په بار سو ور ولا د پلیزر دی بیګا په 1200 وړه پری جوړګې څه تو و بل فټک سیب لوړ ولا کا ګرمه وولو دو منډې د په دینیر کې کیم کې راغدی وو ګورو کا بس څه شو بل وزیر علی خان راحت علی خان راحت علی خان خیر کی دې څو دی ماما څو یو نیم لک دو 150,000 ډېر لک یو نیم لک په دریو زبانونو کې دته ویو 150 150,000 دغه او باسه کوي 150 ته یا ریټ تاسو کوي موږ د ته وکړو دغه ده نو تور تاسو یې نو دا سی ازا پیر کوي ها اسی ګیرری یې چې کاسو غویا خلې زه د پاتیا زره صحیح غویا خلم نو بس د سر رو بیتاو کې بیا صحیح ده او کاسو کړی تا یا ډاک ته یا بختې ته کوټلې ته کاسو ډیلیوري غویا دلته ولې بیا دې ته ولا کې دې به دلته پونچ غویا به ته کړی ته در رسېږي یو دونه با دو دوه کاسو نه نور به کې نشته ها دا تر بوره به کېده ها نو دې سره به رو بیتا کوي دې په دې منډې کې دي کدی ته به در رسېږي ها با څنګه یار کسون ډیر غادي حمزه ده حمزه کمال جوائن دي 22 کسون دي ګوري موجوده ایمی خان شیرامین صاحب خیزرایت ته سویلایت اینی شاید خان ګوډ افټرنون نایس شاپینګ لیکتلی دی عدنان احمد خیبر افضل تیمور یوسف زی عیسی خټک شاہ جہان سید رحمان حمزه کمال جان خان ساجد خټک بس نن تاریخ ته 29/8/2017 او مو یره غلیو ای منګل ریز دا ای کیمپ هغه تر غلیو منډه ته او دلته کې غویو ګورو د ملګری مر سره دی اجازه ام ده او باله
او بات صحیح کی ا او غوړه هغه طرف تم دی وره کی هغه خپل لوړ شو وګرځه په دې خپل ګور نه صحیح نه کوي یو یو د صحیح ریډیل خو نور زیاتی په سیخه جما بل به ویلو شي رضا اینی هغه ته وی لوړ دی هلته په سی لوړ شو دا رضا رضا شیخ روان کا شیخ څه شو په بهن مې ونه غسو وی سو هغه خو مړه کپینې سی وابی ګوش شاجیان شاجیان دی الکه شاجیان د ګوري غنخه ای جای مز د قربانی ای قربانی مز کو ما شاجیان دی اکایوم څه شو شاجیان د کنه هغه د چلور دی او تایلند ته او تو ویني دا غره سلام دیو څنګه شي کنه او هر دی دې پلان راځه دا وګوره حمزه احمد پټان زپیرګل سویل آیات کړي کی میلا نشته کسر کړي کی رغدی دي خو بس موږ خالق زیات تر دې پلا چکر تر اوځو دلته کی ویلې ریټو نډی روچت تیزه کا ټولو ته سلامونه چې څومره جوائن دی دلته کې ریکارډینګ ته ستا کوم زما کله کوډ لیکنن پیج باندې اړه باندې علاقه شیخ دا وګوره شیخ دا وګوره دا وګوره او با ته وای راشه دا وګوره نامور خټک محمد علی شاه شاید پټان جوین شو دې سودی دې تاسو څه وکړل هر ورا تاسو دې سودی دې یک لک چای دی سو او دا دا خو خپل پشل څه شي 120 ها دا 120 او هغه 140 جوړا دی ټوین دی ریټونه ولې یار دم راهي دی دی پیرا کاکا ګران دی ولا کې چاتم څنګه ګران دی ہا آج سو دے کاکا دے خو خپل کدا دی ریټ رته 140 سم دے خدا بلیک ون وګوره دا 140 دی 140,000 یو لک سلویز زرا دو یو لک و شل زرا دا دو غاخ دی دو دا دا سلور دا دا سلور دی نو 140 ها خان پالم رو که سید رحمان دا جوین شو خان پالم رو که الکه شیخ عدل دا که خوری تیر هایی دیرا محمد اکرم واجدی او نوابزاده صاحب وسیم اقبال صاحب طاهر خټک ټولو ته سلامونه بس څه شی نو تا اخیری اوس داخلی دی په سو وی دی خو په اخیری شپه ورځ مو ته وی اتل سینی مو ته لا سو به مو ته ښه راګی را ولا نه دیږي او دا ګډ پسو دا ګډ دا ګډ ګډ ګډا نا ا ایسه خوش منو شولتا 140,000 120,000 ای یمو یو جوړه شاو ندی پاتل زراوی کی څه شه څنګه سوی پاتل زراوی کی یم پوندن دا تراو کم زی کی دی رو راشه مونږه مو وارو نه تراو کی نه ها کاش تر څه دل بکې در کم راشه څه شه راشه بکې تاسو ما نه وګو کم نه خوښ نو راشه کنه چې دا بلو ګور دا دو پکې ګډی دی ښا ګډونم دی وعلیکم السلام ضیاءالدین سوالی رورا
خان پالم روک کی وعلیکم السلام سید رحمان دا دا سوده ہے دا پسوده دا دولس دو په بار ده کول پورا ده قربانه برابر ده بالکل دل کا پلاس کیدا دا سدی مشران ګرځي کنه دی جوړه برابرۍ کنه مون خو بس ویډیو کو ہاں تاسو یار دم ریټ دا ودی دی پیر دم راه دی 1,40,000 و 1,30,000 وجدی برو کیپ ٹرائی یو ویل فائنڈ اے چیپ ون نہ گورو بس ہو سلے مو یو رولو ہوتل دکی اندازہ تھا سیدھا چپدی منڈے کی مول ڈیر گراؤنڈ ہے کیمپ والے کی حالانکہ دم رشم نشتا او خ زبردست نو کسے خو اپ لبو وضو کنا ہا د زیرو ساو با شاید خان ایج بیوٹیفل بیوٹیفل خودی خو ایکسپینسیو دی گراند دی ٹو مچ ہائی ریٹ 1,40,000 1,50,000 1,20,000 1,00,000 نہ ہو کام چشا خل نو نشتا ویئر آر یو گائے نا مویا پر کیم کیو جی شیر نواز خٹک خان پالم رو کی جی آپ نے تو میری عید کر دی ڈیرا مانا اسد رحمان دا مجھے ذرا اپنا ایڈوانس اختار ہوں براک شاہ وہ بس مسجد دی وہ دغا نواز آباد گرزی مجھے ہم پکے گور ادھر تک کشو ہونے کی ملا ہو بس خبر اب کہو بوزو بھی بے خیر اثرا اور مرنے دے آغا گوڑی والا دی دو مرنے دے دے بے نہ تو اشمالی بھی ہو بس اشمالی تو نہیں خاصا صحیح شدہ